السلام علیکم زیم تاسو هم هل امید لرم چې تاسو بخیر او خوشاله به ملګرو د یو ټیوټوریل ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم آسان یو سو سټیپس چې تاسو پاره باندې ویډیو ایډیټ کوي چې زه څنګه ویډیو ایډیټ کوم نو دا ویډیو سکیپ کوئ ما صحیح ده فل وګورئ او که تاسو چینل ته په فرسٹ ټایم راغلی نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ द बेल आइकन प्रेस कई छे मतलब जमा द नोर चिकम दासी ट्यूटोरियल टाइप वीडियोज ही आगता पवख मिलावेगी पुश्तो उर्दू पोइट्री द पारा मुख्तलिफ पॉइंट्स चिकम दिन इस्तेमालीगी जो चिकम पॉइंट्स यूज कम दागे नुम दे नोट और नस्तालिक दा ज्यादातर प आईफोन की प एंड्रॉयड की नहीं सही दा नो एंड्रॉयड के बदा मंग संग रावलो दागे द पारा दा यूसो स्टेप्स थी चि गूगल तबरा से सही शो गूगल के बदा सर्च के नोट और नस्तालिक उर्दू چې څنګه تاسو سرچ کو دا اولنی لینک چې کوم دی دا به وایي صحیح ده فرسٹ لینک کلک کول نه پس دلته به ډاؤنلوډ آپشن راشي دا ډاؤنلوډ به وایي صحیح ده دلته به د ډاؤنلوډ لینک ته آپشن وایي صحیح شو چونکی ما سره آلریډی شته نو زه یې کینسل کوم تاسو به ډاؤنلوډ چې د فونټس مو څنګه ډاؤنلوډ کو نو بیا فایل منیجر ته راشي صحیح شو فایل منیجر کې به فون سټوریج ته راشي فون سټوریج کې به ډاؤنلوډ فولډر ته راشي صحیح شو डाउनलोड फोल्डर के बाद अक नुम्स उगोरे नोट ओ नस्तालिक दल तबेली के लिए गोरहा पर जिप फाइल की बताता उस ता अवेलेबल ही दादे पदे मंच ताब दस प्रेस कई ब्यादा थ्री डॉट्स हुआई नो बदल तब बता सुते यो ऑप्शन ना शी एक्सट्रैक्ट फाइल सही शो जमा पदी की नाराजी होस्ता सु पाई की बराश एक्सट्रैक्ट फाइल नो एक्सट्रैक्ट फाइल जिता सु हुआ नो अक फोल्डर तब बता सु एक्सट्रैक्ट के कम चे दागे नुमी द नोट ओ नस्तालिक नुम बरावखली अक फोल्डर तब बता सु एक्सट्रैक्ट के तब फॉन्ट एक्सट्रैक्ट का बोले नपस जिता सु कले एक्सट्रैक्ट फोल्डर ता नो इन शॉर्ट पर ओपन के सिशो इन शॉर्ट के मा द बैकग्राउंड वीडियो अगर सिर्फ पदे बने बजोस लाइंस लिखम औ पक नोट ओ नस्तालिक चे कम फोन्स ते अगर ब यूज कम नगा बजो संग यूज कम अवल बजे दे नो मतलब जब लाइन्स फेस्ट कम सही शो लाइन्स द लाइन दे सही शो द बजो अक नोट ओ नस्तालिक ते संग अड़ोम नो द बजे दे नो द ऑप्शन बहु हम दिल तबा डिक्शनरी तबराशम दिल तबा डाउनलोड फोल्डर तराशम कम फोल्डर के चागा प्राते दिल ते द नोट ओ नस्तालिक दा दे रगस्ते दे دا بزه کلک کما بیا بچی دا نو دا دل تا با ٹرک مار کو کم او نوٹو نستا لیک فونٹس چی دا نو دل تا رال دی لائنز دا پارا دا لیبل ضرورت تن لیبل با منگ سنگ راولو دا غیر دا پارا با تاسو دل تا راشی سوری ٹیکس تا براشی ٹیکس کی با یو دو ٹکی ولی کئی سی شو دا دا ما ولی کل سی شو دل با سپیس خب پورا سپیس با ولور کئی سی شو خدا با ول بل دا غطا وارا ویسی شو جی دا سی شی نو بیا بچی دا نو دی دا کم گیپ چې دا بلک سیوا کوي دغه ولم لگ د سایز ولم چې دنو دا لگ غټ کوي بیا به لیبل تراشي لیبل کې به دا بلیک لیبل سلیکټ کې صحیح شو نو بلیک لیبل چې تاسو سلیکټ کو نو دا به ټیک کې دی لبا ډیوریشن بالکل سیوا کوي ډیوریشن چې تاسو سیوا کو نو دا به صدا سی دی لبا اول انیمیشن هم ور کوي انیمیشن دا یو انیمیشن یوز کوي نو ډیر سورناک پر راځي چونکہ دا لیبل چکم بندوبست تو اغا ہوشو اس پا دا لائنز چی دے نو دا با پا دو ویسو کے دا کو نو لائنز با منگا ایڈیٹ کو اولنے لائنز سے دا با تے کٹ کو صحیح شو اولنے لائن چی تے منگ سنگا کٹ کو نو بیا با ٹیکس ترا شے اولنے لائن با پیسٹ کے دل با سائز کم کے تقریباً ست پا صحیح شو نو ست لجتا سو راوستو اس پا تاسو دے دا مطابق پدا کوئی لاری د بل کلی مل دلته سو انیمیشن هم ورکول شي چې کم یو ساز خو خې سي شو زول دا ورکوم نو دا به شي د نو ملک ته لاری د بل لګي لګ دی هو لاری د بل دې ډیوریشن سیوا کې سي شو لاری د بل کلی ملک ته اس دا دویم چی کم لائنز دے نو دا با دا سی کئی صحیح شو اس پا دا دیل بم سائز اوڑی کے کئی دا غیب مطابق پے کئی لگی غٹ کئی صحیح شو اس دا قضی کی طور سوئی یہ دا بل کلی ملک تے لوری زما پر انجوز تر گی طور وینا دیل با ہم انیمیشن ور کئی دا یو انیمیشن صحیح شو لوری زما پر انجوز ترگی تو روینا انجوز
جوسترګي تورو وینا ویډیو کې ګورئ دا نو دا سو ګورئ لاري د بل کلی ملک ته لوري زما پرنجوسترګي تورو وینا ملګرو دا یو شارټ ټایپ ټیوټوریل ویډیو چې تاسو سره ما شریک کړه. امید لرم چې تاسو به دې طریقې زده کړي او تاسو به خوښ شوي. که پرس که پس ځای کې تاسو نه پوه شوي نو زما نه په کمنټس کې تپوسو کې زه به تاسو ته کلیئر کړم. بل خبر دا چې دا کمنټس کې مو وایي چې لکه مطلب زه خو ټک ټاک کې مختلف طریقو باندې ویډیوز ایډیټ کوم یو پکې دا و نو هغه ما تاسو ته خو بل تاسو په کمنټس کې وایي چې زه تاسو ته بل په کومه طریقه باندې ویډیو جوړول چې نو هغه بل یو ټیوټوریل ویډیو تاسو ته اپلوډ کوم. صحیح ده. پلوی اللہ مسپارم. د الله پامان. ډیره زیاته مننه.